په جنت کې به پښتو حورو ته وایم او په پښتو کې به درخو حورو ته وایم زه د لنډ بهر غزلې په پښتو کې قد قامت کې به اوږدو حورو ته وایم زه د لنډ بهر غزلې په پښتو کې قد قامت کې به اوږدو حورو ته وایم لیونی نه یم چې بیا پسې غنم خورم لیونی نه یم چې بیا پسې غنم خورم د انګورو د اوبو حورو ته وایم او یاره ستا کیسې د ستغو مړوندونو یاره ستا کیسې د ستغو مړوندونو زه به هلته کې پستو حورو ته وایم یاره ستا کیسې د ستغو مړوندونو زه به هلته کې پستو حورو ته وایم چې د ژوند پل صراط باندې ورتیر شم چې د ژوند پل صراط باندې ورتیر شم مرګ ستا به د ترخو حورو ته وایم او زما ځان دې د حیا پښتنه مینه زما ځان دې د حیا پښتنه مینه د پردې به بې پردو حورو ته وایم زما ځان دې د حیا پښتنه مینه د پردې به بې پردو حورو ته وایم د وصال مازیګري را باندې کات شو د وصال مازیګري را باندې کات شو د دینور د ډوبېدو حورو ته وایم او زما ژوند زما تنده ماتولو باندې پرېږدي زما تنده ماتولو باندې پرېږدي زه اختر به د روجو حورو ته وایم چې هغوی به جنګ ته د جهاد د زاویې نه کتل هغوی به جنګ ته د جهاد د زاویې نه کتل او هغوی اوس امن ته د جنګ د زاویې نه ګوري او چا چې مذهب هم د مسلک په نامه وویشلو هغوی مکتب ته هم د ننګ د زاویې نه ګوري یو درې شعر دی چې کله کله سړی ښه وي کله کله سړی بد شي کله کله سړی ښه وي کله کله سړی بد شي ژوندون نوم د تغیر دی کله شد او کله مد شي ژوندون نوم د تغیر دی کله شد او کله مد شي کله کله سړیتوب هم د سړي د وسه وځي کله کله سړیتوب هم د سړي د وسه وځي کله کله پښتون خویه زړه سړي سره په ضد شي او اوزي اوزي زړه مې اوزي د ادب د حده اوزي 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 زړه مې اوزي د ادب د حده اوزي خو ای عدم تشدده ستا حدونه مې سره د غزل څو شعرونه لري چې یو جهان مننه یو نغمه ډېره زیاته مننه د اختر الله